سوشل میډیا باندې موږ وګورو یا په یوټیوب یا په ټیک ټاک باندې اسلامي چې کومې ویډیوګانې وي زیاتره چې کوم دی په پرده کې زنانه ناستې وي د هغوی ویډیوګانې کتل نارینه دپاره زما دپاره کتل دا جایز دي اسلام څه وایي دغې حوالې نور ایجوکیشن سیسټم چې کوم سکول پرنسپل دی حضرت مولانا محمد طاهر صاحب هغوی سره موجود یم. حضرت مولانا محمد طاهر صاحب تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایم چې تاسو موږ ته مصروفه ټیم کې ټیم راکړئ. ډیره مننه او ډیره شکریا شفاعت به چې تاسو راغلي او عوامو ته زمونږ आवाज ورسوي او دینی بعضې مسایل هغه اجاګر کې روچتې کې او عام معاشره کې څوک بعضې خلک د هغې باره کې تپوس هم نه کوي نو ښه خبره دا ده چې په سوشل میډیا باندې بعضې څیزونه داسې چې هغې تپوس وشي او خلکو ته د هغې اهمیت معلوم شي. مولانا صاحب دا راته ووایې چې اکثر زموږ د معاشره کې دا شی ډېر زیات عام شوی دی څنګه چې لږ ډېره زیاته عام شوی او دغه شان دا هم ډېر زیات عام شوی دی. یو کس له 10 لاک 20 لاک روپۍ ورکړي او هغه ورته دا وایي چې هره میاشت به زه تاسو ته په دې باندې 100,000 روپۍ یا 10,000 روپۍ یا 50,000 روپۍ میاشت در کوم. نو ستاسو د علما کرامو څه تاثرات دي او اسلام دغې حوالې سره څه وایي چې دا په سود کې راځي دا یا حلال دي یا حرام دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مسله دا ده چې اسلام او شریعت چې زمونږ یو حصه عبادات دي نو 9 حصې معاملات دي. عباداتو کې مونږ اکثر انفرادي عبادت لکه سړی منځ کوي نو ځان دپاره کوي روژه نیسي حج لځي یا زکات ورکوي نو دا د انفرادي اعمال دي. یو اجتماعي اعمال دي چې هغې ته ویل کېږي کاروبار او روزګار او معاشیات چې ورته مونږ وایو. اوس په دغه معاشیاتو کې بیا د فقه کتابونو په احادیثو مبارکو کې د دې ډېر صورتونه راغلي دي ډېر مسایل دي پکې او په ګڼ شمېر ذرایع دي چې په څه طریقه باندې به ته د شریعت موافق خپل کاروبار او روزګار کوي. نو که یو سړی چاله پیسې ورکوي نو دې دپاره شریعت مزاربت ښودلی دی چې په مزاربت به یو سړی چاله پیسې ورکوي. یو سړی دی هغه غریب دی هوښیار دی قابل سړی دی خو پیسې ورسره نشته. بل سړی دی هغه مالدار دی پیسې ورسره ډېرې دي خو هغه له طریقې نه ورځي چل نه ورځي کاروبار څنګه وچلوي. اوس دغه سړي پیسې راواخیستې او دغه بل کس لی ورکړي چې یاره ته زما دا پیسې واخله او دا کاروبار کې ته دغه په دې کاروبار روان کا. اوس د سره خبره په دې باندې ډن شوه د دې 2 کسو جوړه ده. مزاربت دې ته ویل کېږي چې پیسې د یو کس دي عمل د بل کس دی. اوس دغه پیسو باندې چې دا بل کس عمل کوي نو دی نه چې څومره ګټه راځي نو د خرچو نه علاوه ګټه به دوی نیموي. نو اوس که دغه پیسو والا د سره دا خبره وکړي چې لکه مثلا ته په 100 کې 50 روپۍ ګټې 10 لاکو پسې 1 لاک روپۍ ګټې نو دا به زما ستا 50 وي ټیک ده لکه نیم په نیمه وي. او یو سړی ورته وایي چې لکه مثلا ته په 10 لاکو پسې د کاروبار کې واچولې او په هغې کې تا 1 لاک روپۍ مزدوري وکړه نو ته به داسې کې چې په هغه لاکو کې به 40% مال راکې 60% ته اخله. نو دا د دې دوانو د جوړې خبره ده بس دا ټیک ده. اوس که یو سړی وایي چې نه دا 10 لاک روپۍ به واخلي بې ماله به پاکې 50,000 روپۍ میاشت په ماله پاکې راکې نه مې ستا د ګټې سره کار شته نه مې چې ستا تاوان سره کار شته. نو دا طریقه چې کوم ده نو دا شریعت د دې نه منع کړی ده دا ټیک نه ده. ځکه ټیک نه ده چې دا سړی د کاروبار پته نه لګي کله به ګټه کوي کله به تاوان کوي او دې سړي نغدي ورکړي نو دا خو داسې شوله که چې دی په دې خپلو پیسو باندې سود اخلي نو دا دغه سود ته ځي. نو لحاظه په پیسو باندې پیسې ګټل دي هغه روزګار ته بیا د منځه ووته که نه الډي خو نغدي پیسې غواړي دی خو دا نه وي چې روزګار کوه روزګار کې نه کې ماله دونه راکوه نو دا ښکاره سود دی دغه حرام دي. مولانا صاحب بل یو ډېر اهم سوال راځم اکثر په سوشل میډیا باندې موږ وګورو یا په یوټیوب یا په ټیک ټاک باندې اسلامي چې کومې ویډیوګانې وي زیاتره چې کوم دی په پرده کې زنانه ناستې وي د هغوی ویډیوګانې کتل نارینه دپاره زما دپاره کتل دا جایز دي اسلام څه وایي دغې حوالې سره؟ شرعي لحاظ سره خو د زنانه اواز چې کوم دی نو دا پرده ده دا به خپل اواز دومره اوچتوي نه چې هغه بار معاشرې ته راشي چې ځای کې بیا هغه تقریرونه کوي او هغه بیا خلک اوري او مسلې بیانوي. نو دغه مسلې چې بیانوي په یک پکار دا ده چې لاول خو زنانه خصوصا د دې نه اجتناب وکړي. بل عام سړو هم پکار دي چې هغه طرف ته رجحان ونه شي ځکه چې زمونږ د اسلام مونږ ته دا وایي چې کله زنانه کور کې وي او یو سړی आवाज لراشي او دروازه وټکوله یو ځل وټکوله دوه ځل وټکوله درې ځل څوک نه وتل نو دا سړی دی بیا انتظار نه کوي واپس شي او دی وایي چې بس کور کې یا څوک نشته یا صرف زنانه دي. او شریعت وایي که زنانه بار یو سړي له आवाज ورکوي نو په داسې لهجه کې به आवाज ورکوي چې د دې سړي دا تمه پیدا نه شي چې د ښځې خو ډېر خشته आवाज یو ډېر په مینه راته وي چې دی بیا رانه شي نو په سخته لهجه کې به وایي چې بس لاړ شه نشته څوک دلته کور کې مثلا داسې په غصې سره به وایي چې د سړي زړه کې هغه شیطان وسوسه وانه چي او تمه نو چې ځای کې هغه
بیا په میډیا باندې کینو مسایل بیانوي. علما ښه ډېر دي، مفتیان الحمدلله ښه ډېر دي، او زه خو د خپلو علما او مفتیانو ته دام یو درخواست کوم چې په سوشل میډیا څومره فحاشي ډېرېږي، څومره عریاني ډېرېږي، څومره بدې خبرې او دا غلط او د ګناه کارونه ډېرېږي، نو پکار ده چې علماء حق دغه میدان ته روزي او په دغه میدان کې دوی دومره تقاریر او دومره د اسلام او د دین او د معاشرې د اصلاح خبرې شروع کړي چې هغه فحاشي او عریاني په خپله شا طرف ته لاړ شي.